السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ او جوړ یې. نن ما یو پروګرام راوړی دی چې د هغې نوم دی د بیسیک انګلیش لینګویج، یعنې د انګلیش کوم بیسیک دی، کوم بنیاد دی، نو موږ به په هغې په باره کې خبرې کوو. بعضې سټوډنټان، بعضې محصلین غواړي چې هغې یو لینګویج یاد کړي، نو د هغې لینګویج دپاره د هغې شرایط دا دي چې هغې به څه کوي، د هغه دپاره به د چې کوم الفاظ دي هغه الفاظ به زده کوي. نو موږ سره دلته کې د انګلیش دپاره خپل الفاظ دي، چې کوم لینګویج دی د هغې دپاره مختلف الفاظ دي، لکه څنګه چې موږ پښتو زده کوو د هغې دپاره الف، ب، ت وغیره وغیره داسې الفاظ دي چې ته زده کړي. نو ته به سپیکینګ هم کولی شي او لیسنینګ به هم کولی شي، رایټینګ به هم کولی شي او ریډینګ به هم کولی شي. صحیح ده، د پښتو دپاره دا خبره کوم. اوس راځو انګلیش دپاره، چې انګلیش دپاره تاسو مطلب سپیکینګ کوئ، نو هغې دپاره به دا الفابیټ زده کوئ. که تاسو چېرې ریډینګ کوئ، نو د هغې دپاره به دا الفاظ زده کوئ. که چېرې تاسو لیسنینګ کوئ، نو هغې دپاره به دا الفاظ زده کوئ. او که چېرې تاسو رایټینګ کوئ، نو هغې دپاره به هم دا الفاظ زده کوئ. مطلب بغیر د دې الفاظو تاسو نشئ زده کولی شي تاسو یو کوم هم ژبه یاده کړئ. یوازې انګلیسي خبره نه کوم، چې کومه لینګویج وي هغه تاسو نشئ یادولی. نو د دې دپاره چې کوم دی موږ نن یو بیسیک پروګرام پریپیر کړی دی، چې دا د هغه سټوډنټانو دپاره یا د هغه محصلینو دپاره دی چې څوک غواړي چې زه خپل انګلیسي یاده کړم، مطلب انګلیش لینګویج یاد کړم. دا هغه سټوډنټانو دپاره دی چې کوم د 0 نه واله تر 10 پورې چې کوم محدود دي د ماشومانو دپاره چې کوم دی د هغې دپاره هم دی. او بل خوا هغه محصلینو دپاره، مطلب هغه خلکو دپاره چې هغې تعلیم نه وي کړي او غواړي چې زه انګلیش لینګویج یاد کړم، مطلب زه انګلیس زبان یاد کړم. صحیح ده. نو دې کې موږ سره ټوټل 26 الفابیټس دي، موږ سره ټوټل 26 الفابیټس دي، چې دې کې موږ سره دا چې کوم تاسو ته ښکاري دا کې یو کیپیټل دی او یو سمال دی. مطلب په لیکلو کې فرق کوي، خو په اواز ویستلو کې هېڅ قسمه فرق نه کوي. دواړه یو شان دي، موږ اواز ویستلی شو، خو لیکلو کې فرق کوي. صحیح ده. لکه موږ چې کله الفاظ لیکو یا سنټینس لیکو، نو کله نومړی ټکی یا نومړی الفاظ چې موږ لیکو هغه موږ د هر یو ورډ به موږ کیپیټل لیکو، سمال نشو لیکلی. ځکه که موږ سمال ولیکو، نو بیا هغه د ګریمیټیکلی موږ سره بیا مسټیک کریټ کېږي. صحیح ده. نو راځو ویډیو زیاتېږي، نو موږ راځو یو شارټ ټاپک ته راځو. نو نن به موږ سټارټینګ کوو چې څوک غواړي چې انګلیسي ژبه یاده کړي، د هغې لپاره بیسیک الفابیټس دي چې د الفابیټ به زده کوي، نو دوی به سپیکینګ کوي، د هغې نه بعد ریډینګ، لیسنینګ او رایټینګ، دا ټول بیا هغې دپاره بیا مربوط دي چې دا بیا څه وکړي، اټومیټیکلی بیا زده کېږي. صحیح ده. نو موږ سره نن کیپیټل او سمال دي، یو الفابیټس، ټوټل موږ سره 26 الفابیټس دي. نو راځو انګلیش الفابیټس ته، چې مطلب دا الفاظ په کوم طریقې سره پروناونس کېږي، یعنې مطلب موږ ته خو ښکاري چې دا لیکل شوي دي، خو دا به موږ یې زده کوو څنګه، په ویلو کې به یې څنګه زده کوو. نو راځئ چې نن دغه څیز تکرار کړو. فرسټ ورډ چې کوم دی موږ سره ا، کیپیټل ا، ورسره خوا کې چې کوم ورکوټ لیکل شوی ته ویل کېږي سمال ا، کیپیټل بي، سمال بي، capital C, small c, capital D, small d, capital E, small e, capital F, small f, capital G, small g, capital H, small h, capital I, small I, capital J, small j, capital K, small k, capital L, small l, capital M, small m, capital N, small n, capital O, small o, capital P, small p, capital Q, small q, capital R, small r, capital S, small s, capital T, small t, capital U, small u, capital V, small v,
capital W, small w, capital X, small x, capital Y, small y, capital Z, small z. دا خو تاسو ته ما صرف فرق وښودلو چې کیپیټل هغه د الفاظو ته ویل کېږي او سمال چې کوم دی هغه ورکوټي الفاظ ته مطلب ورکوټي الفابیټس ته ویل کېږي. خو راځو بیا درته هم تکراروم چې ستاسو د الفابیټس یعنې بیسیک تھنګس دی په دې باندې به تاسو ډېر زیات فوکس کوئ، ډېر زیات زور په دې څیز ورکوئ چې تاسو دغه څیز یاد کړئ. که چېرې تاسو د الفابیټس یاد کړو، کوم لغت چې کوم د انګلیسي ژبې رومني دي دا مو یاد کړل، نو تاسو کولی شئ چې تاسو سپیکینګ وکړئ، خبرې پکې وکړئ. تاسو کولی شئ چې ریډینګ وکړئ، څه پکې ولولئ. تاسو کولی شئ چې رایټینګ وکړئ، څه پکې ولیکئ. تاسو کولی شئ چې لیسنینګ وکړئ، څه واورئ. دغه ټول شیان دغه 4 things چې کوم دي که نه دا تاسو کولی شئ چې د دې څیز نه یاد کړئ. نو راځو یو ځل درته بیا هم تکراروم چې ستاسو د الفابیټس کوم پروناونس دي چې دا تاسو یاد شي. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. دا موږ سره ټوټل 26 انګلیش الفابیټس دي. نو امید لرم چې ویډیو خوښ شوی وي. کوشش وکړئ چې دا کوم الفاظ درته ما ویلي په دې باندې بار بار پریکټس کوئ چې کوم دغه سټوډنټان دي ماشومان دي دوی به الریډي دا څیز یاد کړي وي. خو دا د هغه خلکو دپاره ډېر زیات مفید دی چې کوم خلکو تعلیم نه وي کړي او هغوی غواړي چې زه انګلیسي مطلب انګلیش لینګویج یاد کړم. نو د هغې دپاره دغه ما چې دا کوم پروناونس وکړو د ورډ بای ورډ پروناونس ما وکړو، نو کوشش وکړئ چې دغه الفاظ ځان سره تکراروئ چې تاسو دغه سپیکینګ، رایټینګ، لیسنینګ او ریډینګ یاد شي. او کوشش وکړئ چې دغه الفاظ ځان سره ولیکئ، بار بار پریکټس کوئ چې ستاسو دغه الفاظ زده کېږي. نو امید لرم چې دغه ویډیو مو خوښ شوي وي.